خندا باندې می وجنی، په خندا باندې می وجنی، په جړا باندې می وجنی، خبر نه یم چې ولې څه خطا باندې می وجنی، په خندا باندې می وجنی، په جړا باندې می وجنی، خبر نه یم چې ولې څه خطا باندې می وجنی. او تسلی یو ځل نشي، تسلی یو ځل نشي، په بیا بیا باندې می وجنی، او په خپل کور کې مزه نشته، په صحرا باندې می وجنی. او مننه، او دا دولت څومره ظالم دی، دا دولت څومره ظالم دی، په لالا باندې می وجنی. او دروغ زنه شم ویلې، په رښتیا باندې می وجنی، دروغ زنه شم ویلې، په رښتیا باندې می وجنی. او نن ماخام کترې نه بد شم، په سبا باندې می وجنی. مننه وی، دروغ زنه شم ویلې، په رښتیا باندې می وجنی. او نن ماخام کترې نه بد شم، په سبا باندې می وجنی. فدا سے بہانی کنوری نوی، پادا باندې می وجنی، بہانی کنوری نوی، پادا باندې می وجنی. خا ما مینا کړی زکا، خا ما مینا کړی زکا، دی گنا باندې می وجنی، خا ما مینا کړی زکا، دی گنا باندې می وجنی. او زکا گرزم په تورتم کی، پرانا باندې می وجنی، زکه ګرځم په تورتم کې، په رڼا باندې می وجنی. او جفا زه نشم کولی، په وفا باندې می وجنی، جفا زه نشم کولی، په وفا باندې می وجنی. او مړه کم دی، یو خو نه دی، په هر چا باندې می وجنی. زکه ګرځم په تورتم کې، په رڼا باندې می وجنی. جفا زه نشم کولی، په وفا باندې می وجنی. او مړه کم دی، یو خو نه دی، په هر چا باندې می وجنی. ستا دا غم نه دی زاهده، کوم په تا باندې می وجنی. مننه، مننه.